الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سورة النساء آیت نمبر 7. دین مخی آیتونو کی اللہ رب العزت د یتیمانانو ذکر فرمایلو، یعنی چې کوم خلق د یتیمانانو کفالت کوي او هغه یتیمانان چې د هغوی د پلار نه هغوی ته څه میراث پاتې شوی او هغوی بالغ نه وي او څوک هغوی په کفالت کې واخلي، نو د بلوغت پورې د هغوی د مال حفاظت کول او د هغې مال د میراث نه هغه باندې خرچه کول، دا د هغې حکم دی. او بیا چې کله دا یتیم بلوغت ته ورسی او دته تاسو مال حواله کوئ، نو په هغې باندې ګواهان راجمع کوئ، شاهدان پې نیسئ، په دې وجه باندې چې وروستو خفګان او جګړه پکې رانشي او د هغې ګواهګانو په مخ کې د هغې یتیم مال هغه ته سپارل او دا ورته ویل چې دومره مال په تا باندې خرج شوی دی او دومره مال چې کوم دی هغه ما په تا باندې لګولی دی او دا باقي مال چې کوم پاتې دی د دې ته مالک یې زه تاته دا سپارم. دې آیتونو مبارکو کې الله رب العزت د هغې حصو د وارثانو ذکر فرمایلی دی چې کم مال د مور پلار نه سړي ته پاتې شي، په هغې کې بیا د اولاد دپاره د ښځې دپاره څه حصه ده، اقربا او رشتهدارانو دپاره څه حصه ده، د هغې تذکره الله فرمایلی ده. بسم الله الرحمن الرحیم. للرجال نصیب مما ترک الوالدان. شته د سړو لره حصه د هغه مال نه چې پرېښي وي مور او پلار، والاقربون او خپلوانو، وللنساء او شته ښځو لره نصیب حصه له هغې مال نه مما ترک الوالدان چې پرېښي وي د دې مور او پلار، والاقربون او خپلوانو، مما قل منه له هغې مال نه چې لږ وي او کسر یا ډیر وی، نصیبا مفروضا رقم مقرر کړی شوی له طرف د الله نه، یعنی چې کم مال د مور پلار نه پاتې شوی وي په هغې کې حصه مقرر ده، هغه حصې مطابق به چې کوم دی هغه خپلو وارثانو له هغه مال کې حصه ورکوي، که هغه لږ مال وي او که هغه ډیر مال وي. و اذا حضر القسمته او په هغه وخت کې چې حاضر شي اولو القربا ویش د میراث ته خاوندان د خپل ولی
والیتام او یتیمانان والمساکین او مسکینان فرزقوهم پس روزی ورکوي دوی لرا منه لاغی میراثنا وقولو او وای دوی تا لهم قولا معروفا خبر نیکا یعنی چې کله د میراث په وخت کې اقربا رشتہ دار او یتیمانان مسکینان را حاضر شي نو د هغې نه هغوی ته خپله حصه چې کوم د الله د طرفه مقرر ده هغه ول ورکوي او په ښه الفاظو باندې چې کوم دی هغه یادوي بد الفاظ ورته مه وایي وليخشى الذين او باید چې دی ویریږي هغه کسان کم لو ترکو کو پریک دی دوی من خلفهم او رسل خپلنا ذریه اولاد ضعافا ضعیفان کمزوری خافو ندوی با ویریږي علیهم پاغوی باندې فلیتقوا الله پس ودی ویریږي له الله نه وليقولوا او وای دوی قولا سدیدا خبر سما خوګه مطلب سو وې دی ریږي دوی په دې خبره باندې چې څنګه زمون اولاد دی او موږ د هغوی تربیت چې کوم دی په صحیح طریقه باندې کوو دغه شان دی پکار دی چې د هغې یتیم تربیت چې کوم دی هغه په صحیح طریقه باندې وکړي او کچری دوی خپل اولاد له توجه ورنکړي او یره وی ورسره چې موږ توجه ورنکړله تربیت هم له صحیح نه کو دی به بېلارې شي په ګډ وډو باندې بسر شي په نشو تماشو کې به چې کوم دی اخته شي دغه شان د فکر د دغه یتیم دپاره پکار دی چې کوم د زیر کفالت وي او د لاس لاندې چې کوم دی زندگی تیری نو دغه شان د خپل اولاد په شانتي غم او فکر ولا پکار دی چې دغه تربیت وکي او داسې پرې نه دی لکه څنګه چې د خپل اولاد لپاره چې کوم دی خپه کیږي داسې د دغه یتیم د پرورش لپاره او د تربیت لپاره ځان خپه کی چې څنګه خپل اولاد له تربیت ورکړي او د یریږي د کچري ما د تربیتونه کو داسې مې پرې خو دو نو دی با بغړو وړو باندې سر شي نشو تماشو باندې بسر شي دغه شان د دام د چا اولاد د تا ته پاتې شوی دی د تربیت پم د خپل اولاد په شانتي کوي ان الذين بشکا کسان یاکلون چې خریدوي اموال الیتاما مالون د یتیمانان ظلما فظلم سرا یعنی ویل دي مقاتل رضی الله تعالی چې دا آیت نازل شوی په حق د مرثد نزید کې چې هغه د خپل اوراره د مال واقدار وو نو هغه به ټول مال خړو او دلته په کې حصہ نه ورکولا الله رب العزت دا آیت نازل کو چې دا ستاد کار چې کوم دی دا صحیح نه دی بلکې دا د یتیم مال دی او ته د واقداري نو د حصہ چې کوم دی په دې کې مقرر کړه او د مال چې کوم دی هغه ځای کوما ان الذين بشکا کسان یاکلون چخری اموال الیتاما مالون د یتیمانو ظلما فظلم سرا یعنی په جبر سرا انما خبر دا د بلنه دا چې بشکا یاکلون اچوي دوی یعنی خوري دوی فی بطونهم پګړو خپلو کې نارا ور د جهنم چې خوري مالون د یتیمانو په ظلم سره حدیث شریف کې راغلی دی چې په ورځ د قیامت په بعضی کسان خپل قبرونو راپاسي او د دوی په خلو کې با ور چې کم دی هغه جوش وای نو صحابه کرام تاسو کو چې اې د الله محبوبا دا به کم خلق وي رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم ته ارشاد فرمایله دا به هغه کسان وي چې مالونه د یتیمانو به خورلي په ناحق او په ظلم سره الله دې موږ ټول ساتي ان الذين بشکا کسان یاکلون چخری اموال الیتاما مالون د یتیمانو ظلما فظلم سرا انما خبر دا د بل نه د بشکا یاکلون دوی اچوي فی بطونهم او ګیرو خپلو کې نارا ور د جهنم وسيسلون سعيرا او زرد چې داخل بشي اور ګرم تا یعنی چې کم خلق د مال یتیم په ناحقه طریقې سره خوري چې دمړه داخله وړو کې د په سبا نه پويږي نو دا کار چې کم دی ها د لپاره جایز نه دی او دا مال خورل د چې کم دی دا حرام دی او دا دی ما یتیم حق دی دارنګي د مور پلان چې کما حصہ پاتې شي باغی کې د نارینو د لپاره حصہ ده د زنانو د لپاره حصہ ده
او د نارینو له حصہ ورکی او زنانو له چې کوم دی خویندو له حصہ نه ورکی یا د خویندو چې کوم دی حصہ د باو کی یا وي د خویندو چې کوم دی په دې ما میراث کې چې کوم دی صحیح حصہ نشتا مدا سي سړی صریح گمراهي کې دی او د الله د دې آیتونو نه انکاری دي چې په کوم آیتونو کې الله رب العزت دا حصے مقرر کړی دي او د خپل کم علمي په وجه باندې او د هغه مال د لالچ په وجه باندې چې کوم دی د خبرې نه انکار کوي او د شیطان لارې اختیاري تاسو خلکو تم چې کوم دی اتباع او تاسو خلکو تم چې کوم دی درخواست دی چې خدا را د خپل اراده نه خپل ځان بچ کړي او راو ګرځي الله طرف ته د الله کلام طرف ته او د خپل مور پلار په میراث کې چې څنګه ستاسو حق دی دا ستاسو د خویندو حق دی هغه د خویندو حق چې کوم دی په رضا صلاح سره چې کوم دی پوره ورکړي الله به تاسو کامیاب کړي رب ذل جلال دې مستاسو په حال باندې رحم وکړي او کریم الله دې زموږ د سعی په خپل دربار قبول او منظور کړي اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى ال سیدنا و مولانا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين برحمتك يا رب